بیا هم ستړي مشي به تیر ورځ په ارګ او سپیدار ماڼۍ کې یعنی تقریبا لا یو دیوال ها اخوا او دیخوا دو حکومتونه په افغانستان کې اعلان شو او دواړو د افغانستان د استازولۍ خبره کوله. وی ویل چې یو هم ویل چې لومړیتوب د سولې روانې خبرې دي یا د سولې پروسه ده چې افغانستان ته به سوله راوړي او وعده یې ورکړه چې په نږدې وختونو کې به یو باعزته سوله افغانستان ته راځي او ورسره د بندیانو خوشي کولو موضوع او له دې ورهاخوا بین الافغاني پلاوي ټاکل دا ورته اولویت لري او نن سه شنبه به دغه کیسه هم وروستۍ کوي. بل خواته بیا پخوانی اجرایه رئیس او اوسنی د ټول شموله حکومت مشر عبدالله عبدالله هم د لوړې مراسم ترسره کړه او هغه هم وویل چې ده ته هم سوله لومړیتوب لري. خو غبرګونونه هم دا دي چې دغه ډول موازي حکومتونه د افغانستان د بحران پیلامه ګڼل کېږي او ویل کېږي چې وروسته له 19 کلونو څخه چې نسبي امن و په دغه هېواد کې یو ځل بیا افغانستان د بحران لور ته وړل کېږي او کورنۍ جګړې ته لار هوارول کېږي. دا چې دغه دوه موازي حکومتونه په څه معنا، آیا ولس به دغه ډول حکومتونو سره جوړجاړی وکړلی شي، کورنۍ جګړو ته خو به لار هواره نه شي؟ په همدغو موضوعاتو را سره قومي مخور عبدالجلیل خان بارک په خپرونه کې میلمه دی. بارک صاحب ستړی مه شئ، په خیر راغلی. جوړ صاحب ډېره مننه، تشکر ستاسو د بلنې څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د ژوندون تلویزیون کارکوونکو او لیدونکو او اوریدونکو ته السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. لومړی باید ووایم چې دغه ورځ دا سوګند د دواړو طرفینو د افغانستان تاریخ ته یو تور داغ ورکوه، ځکه چې هغه په دې معنا باندې چې د ولسونو رایو ته سپکاوی قانون شکنی په دې کې موجوده. اصلا که دا دواړه حکومتونه په یوه مملکت کې دوه حکومتونه کله کېدای شي، داسې د افغانستان د یو تجزیې معنی ورکوي. او اصلا دوی د ولسونو څخه رایې هم نه دي اخیستې. یو میلیون رای د څلور میلیون رای څخه د یو میلیون رای تقریبا راکړې نه دي په ټولو باندې په مجموع کې، او پر دې باندې بیا دوه حکومته اعلانوي. دا زموږ دپاره متاسفانه د شرم ځای دی، د شرم خبره. اوس حاجي صاحب کول څه پکار دي؟ یو خوا ته یو حکومت شو، بل خوا بل حکومت شو، ولس څه وکړي، سیاسیون څه وکړي، ورسره جوخت امنیتي ځواکونه څه وکړي، په کار څه دي په ټوله کې؟ اوس په کار دا دي، لومړی چې ما د نورو مشرانو سره هم پر دې خبرې کړې دي، باید دوی د دې سلسلې څخه تیر شي یو اړخ، او یو متحد دولت موږ باید دلته جوړ کړو، افغان شموله دولت، او ټول د دې ولس او د رایې ارزښتونو ته باید غاړه کښېږدو او دې ته باید فکر وکړو، ځکه چې خلکو د دې رایې دپاره ډېر تکلیفونه ایستلي دي، هغه چا چې رایې استعمال کړي دي. او پاتې شو ملي ځواکونه. ملي ځواکونه باید بې طرفه پاتې شي، هغه ملي باید پاتې شي، ځکه که سوله شروع کېږي دا دواړه طرفونه، که طالبان دي که دولت خوا ده، دا باید دا نظام داسې وګڼي، هر یو یې خپل ځان ته وګڼي، ځکه چې که سوله وشي په آینده کې باید موږ انتخابات وکړو، او هر څوک چې برنده سو دغه نظام، دغه پولیس، دغه وردو، دغه خلک. خو ټاکنې حاجي صاحب اوس هم وشوې، موږ ولیدل خلک لاړل، جګړې وشوې، امنیتي ځواکونو ته مرجوب لواوخته، هم ولس تکلیف شو، په داسې یو ویرجنو حالاتو کې و چې قسمه قسم ناخوالې موږ هغه ورځ باندې ورسره په د ټاکنو ته د تیارۍ په موقع باندې ولیدلې، ومزغملې، ورسره بودیجه د افغانستان مصرف شوه.
اوس دغه ټاکنو نه تیر شو ستاسو په وینا او یوازې همدغه مصلحتي حکومتونه به تر وروستیو پورې په هیواد کې جریان لري، ځکه که دا ځل هم مصلحت وشي نو ممکن چې روان حکومت چې بیا کېږي هلته به بیا هم دغه ډول چیغې پورته کېږي چې مصلحت کوم او حکومت غواړم که نه یې راکوئ نو لارو ته وځم کوڅې بندومه یا ماضي حکومت اعلانوم. دا خو بیا پیغام دی راته روانه کې بیا هم انتقالېږي. ستاسو له نظره چې ټاکنو نه باید تیر شو مصلحت وکړو؟ نه، بلې، زموږ سیاسون باید دا دنیا ته وګوري. په دنیا کې خلک چې سیاست کوي نو کوم وخت چې هغه وخت د کاندیدۍ و دغه وخت کې د کاندیدۍ وخت کې خپل رقابت کوي، کوم وخت چې یو کس برنده سو نو هغه نور د هغه وروسته بیا په حکومت کې ورسره کار کوي. اوس ما ته معلومي، زما مسلک معلومي و، زه باید معلومي وکړم، ستا مسلک نظامي و، ته باید نظامي کار وکړې. په ګډه باندې د خپل مملکت لپاره باید کار وکړو، کار کوي. خو متاسفانه زموږ د چې په سیاست کې رقابت کوي، بیا هغه رقابت دښمني هغه په دښمنۍ باندې واړي، نو دوی دې د دې دښمنۍ څخه په لحاظ د خدای تیر سي او دا مملکت ته دې وګوري، دا ژوند حالات ته دې وګوري چې موږ په څه حالات کې قرار لرو. زموږ مملکت په څه حالات کې قرار لري؟ هلته د یو طرف څخه ګاونډي هېوادونه راسره مشکلات او دښمني کوي، په دې کې دلته یو خوار هېواد یې کسب کار مو نشته، شی نه لرو، د بل د لاس محتاج یې، د دې بحران څخه باید ځان وباسي، وایي دې ته دې وګوري. نو ما دغه نه دی توقع نه ده چې دوی دې بیا دوم دور انتخابات، انتخابات خو خیر، خو دا 15 کاله دوره چې پرات خو بیا انتخابات راځي. خو اوس د فعلا دپاره چې دا موضوع حل سي باید دوی سره یو ځای سي، اتحاد سره وکړي، هر څه چې هر چاته ورسېد په هغه باندې قناعت وکړي او د دې خپل مقابل لوري دپاره یو اړخ جوړ سي. حاجي صاحب، راځو دې ته، د ټاکنو خپلواک کمیسیون مثلا افغان ولس ووته، د رای صندوقونو ته لاړل، رای وکاروله، خپل ولسمشر انتخاب کړ. ټاکنو خپلواک کمیسیون د ډېرو جنجالونو نه ورهاخوا راغلل، ولسمشر غني بریالی اعلان کړ چې ولس دوی ته رای ورکړی، دی انتخاب کړی دی د ځان دپاره. نو ډاکټر صاحب عبدالله، یا چې زه وایم چې نه منم صاحب، په کوم دلیل راځي دی لوړه کوي، د لوړې مراسم ترسره کوي؟ دا واقعا د ده حق دی؟ د لوړې مراسم زه ووایم د ده دپاره حق نه و، ده باید ګذشت کړی وای. خیر که جمهور رئیس کمیسیون پار ترتیب اعلان کړی، او واقعا خو ما درته وویلی چې دوی دومره رای اخیستي نه دي، په دغه باندې رایو باندې زه ولسمشر یوته هم ویلی نشم، په دغه رایو باندې یوته هم ولسمشر ویلی نشم، ځکه چې د 30 میلیونو څخه دوی یو اتلکه رای اخیستي دي. په دې باندې خو بیا هم د حالاتو ته په کتو سره باید ډاکټر عبدالله هم ګذشت کړی وای، او دغه رئیس جمهور چې اعلان شوی وای د خلکو دپاره د کوم وړو څه خبره خو نه دی، د خلکو دپاره ځان نه دی مثلا وایي چې زه د خلکو ولسمشر یم. ډاکټر صاحب عبدالله یادونه، دا همیشه د چوکۍ دپاره جنګېدلی، ولې دغه کار کوي؟ دلایل څه دي تر شا چې دی راځي بیا چې کله لوړه کوي هلته هم نه یو نه سیاسون زمونږ ول، نه د بهرنیو هېوادونو استازي ول، هماغه خپل طرفداران یې ول چې راټول شوي ول او دورته د لوړې مراسم ترسره کړل. دا واقعا قانون ماتونه نه ده، دی خپله قانون نه ماتوي، دی څنګه کولی شي د یو چا نمایندګي وکړي؟ بلې، هو دا قانون شکنی ده، دا زه منم، ځکه چې د یو قانوني لارې څخه باید د دې لپاره ملګري ملتو ته ولس ته مراجعه کړې وای، رئیس جمهور ولس ته ورغلی وای، ورته ویلی وای چې دته مو د یو لارې څخه قناعت ورکړی. خو د دې پر ځای چې موږ د ولسونو زړونه، دا د دوی کړنې د ولسونو زړونه د ډیموکراسۍ او د ولسواکۍ څخه مات کړ. زه فکر کوم چې بیا په آینده کې به څوک رایې صندوق ته نه ورځي، ولې خو چې هر پله رایې استعمال کې که یو برنده اعلان شي بل ورته پورته کېږي، ولارې او کوڅې او ښار بندېږي، په زور باندې بیا یو شی غواړي. تیرو انتخاباتو ته په کتو چې په افغانستان کې دا د دغه شل تقریبا کلونو کې څلورم ځل ټاکنې وي چې ترسره شوې، دوه ځلې ګټونکی پخوانی ولسمشر کرزی و، دوه ځلې ګټونکی اوسنی ولسمشر اشرف غنی اعلان شو. دود ته په کتو همداسې دی چې د سیاسیونو تر منځ نظر هم همدا دی چې
امریکا د چا طرف ته ولاړه وه نو ګواکې هغه ګټونکی دی. اوس خو امریکا ورسره نور بهرني سازمانونه او هیوادونه تر ډیره د محمد اشرف غنی د تحلیف مراسم متورغلي و. ستاسو له نظره چې امریکا د اشرف غنی خواته دی، آیا ګټونکی به بیا اشرف غنی او دغه تحلیف مراسم چې په اجرایه ریاست کې ترسره شول دا په څه معنا راتلونکی به سی؟ زما په فکر امریکا اوس داسې یو سیاست غوره کړی دی، ځکه چې موږ د دوی هغه د سولې د لاسلیک تړون ته وګورو چې دوی د طالبانو سره خپل هغه مشکل په یو رقم هغه د پردې شاته حل کړی دی او دا تاوتریخوالی ورباندې په تاوتریخوالی واړوي او تاوتریخوالی پر افغانانو باندې تراغم دا دی ډېر سلو روزانه پولیس و اردو و عام خلق و جل کیج و بندیان کیج مشکلات روان دی. نو دی دلتا پا دی دا پاکی پا دی در این پراو که دا انتخاباتو هم زن داستی و بیتره پا نیولی دی. کنیم ما پا پی کردی و اسم کولیش دا مشکل حل که. کار یو تو ایش دی آرام آقا با آرام و اسیش. ځکه چې دی یو هم داسې ځواک زه خپله خو نه بولم ولې ولسونه د دوی سره د یو مجموع کې نشته ورسره یو اندازه خلک هغه کسان دي چې یا د پیسو په لحاظ یا په بل لحاظ په بل لحاظ د چوکۍ د وعدې او د تعود پر بنیاد باندې ورسره یو ځای دي. عام ولسونه د دې خلکو سره زما په فکر خو اوس هم نشته ورسره ولې ولسونه په خپل غم او مشکل کې راګیر پاتې دي. نو زه فکر کوم چې امریکا په دې د پاکې ځان داسې بې طرفه نیولی دی، هغه د دې ننداره کوي چې دوی څومره وزن لري او څه څومره ټولو توان لري چې دوی دا مملکت اداره کولی شي. دا نو چې دوی خپل کور نه شي اداره کولی، دوی خپل په کور کې نه شي سره جوړېدلی، نو دوی به دغه خپل دښمن سره څنګه یو معامله او سوله مذاکراتو ته نتیجې ته ورسیږي؟ د دې څه به زموږ ګاونډي دښمنان خارجي دښمنان ټول به د دې موقعیت څخه ګټه پورته کړي. نو زه به دې ته وایم چې په لحاظ د خدای د دې دا بحران ته د پای ټکی کښېدي او د دې ولس د مشکلاتو د غمو د دې شهیدانو د دې کونډو یتیمانو په خاطر باندې یو اړخ دې د دې خبرې څخه تېر شي. لومړی ډاکټر صاحب عبدالله ته وایم چې د دې څخه تېر شي، ځکه چې اوس پر هغه باندې د رئیس جمهور نوم کمیسیون کښېښوي په هر نام طریقه چې وو، که په خیانتو که په حقه وو که په ناکو، خو پر اعلان یې کښېښو بس موږ باید آرام وو. ډېره مننه، ډېره مننه درنو لیدونکو. د تېرو ورځو د تېرې ورځې د دوو تحلیف یا د قسم ورکونې یا د لوړې مراسمو په اړه باندې قومي مشر عبدالجلیل خان بارک راسره په خپرونه کې په خپرونه کې میلمه و، خو دا چې راسره وخت کم دی که نه حاجي صاحب سره مو ډېر څه غوښتل چې شریک کړو. بل میلمه هم راسره دی، نو تر هغې چې بل میلمه راځي نو موږ او تاسې هم یوه لنډه دمه اخلو او بیا به له بل میلمه سره راګرځو خپرونې ته.